د کورنۍ اوچارو وزارت سرپرست خلیفہ سراج الدین حقانی په کابل کې د چینل سفیر خاغلی ژاو جنګ سره وکتل دغه وزارت دیوی خبرپاڼه په خپرولو سره ویلي په د دې کتنه کې د چین سفیر د کورنۍ اوچارو وزارت له رهبری سره د چيني پروژو ډیپلوماټیک او مشتو چيني ادباو لپاره د امنیت د برابرولو په خاطر مننه وکړه او د دغه وزارت په دوامدار همکارۍ خوخي وخو ده سچینی زیاته کړي ناست کې دوړولو پر سیمه ای صوبات د امنیتی او تخنیکی همکارۍ پر دوام او د دوړ اډی کو په پرختیا ټینګار وکړ د امي روختیا وزیر مولوی نور جلال جلالی د روختیا نړیوال سازمان د پولیو پروګرام مشانه سره په خپل کاري دفتر کې لیدنه کړی د ناسې پرمحل دواړو لورو په افغانستان کې د پولیو لاملځورلو په حسو د پولیو لابراتوار په بشپړ فالو پلو او د پولیو پروګرام د ننګون په تړهو خبري کړې دي مولوی نور جلال جلالی په افغانستان کې د پولیو لابراتوار لپاره د پاتې تجهیزاتو د تانویل او د ظرفیت لړونی غوښتنه کړې ده ورته مهال د روختیا نړیوال سازمان مشرانو ډاډ ورکړی چې پولیو لابراتوار پات تجهیزات با جره رسیدو سره لا پراخه او خدمات بي اغیتمنت او عمومی د اوبو انرژي وزارت د رواني زمري معاشتي لاته مې څخه تر لسمنټي پورې د هبات د سندزو حوضو په زینو زینو کې د تیزو بارانونو او بو کچي د لوړوالیو د سیلابونو دراوټو اٹکل کړي دی یا وزارت د خبرپاڼې په خبرولو سره ویلي چې دغه نصافي وروختنو او سیلابونو راوټو ډیر اٹکل کابل او هلمند سندزو حوضو کې شوي په خبرپاڼه کې همدارنګه ویل شوی چې د سیلابونو او بو د کچي لوړوالۍ په ځنګړې توګه د پنشير قربان لوګر میدان ورداک غزني کونه لغمان پکتیا خصوص پکتیکا زابل او کندهار سندونو پر لار او ذکر شو زین په زین سلبرونو کیشتون لري والي وزارت ویده ترخم په ګمرک کې هوا تايوش می نظامي تشيذاتو ل رولل سره مخنيوي وشو دغه وزارت یوې خبرپاڼې په خبرولو سره ویده ترخم ګمرک د تشری برخي کارکونکو په یو باردتي سوداګري زمحموله کې بيلا بل دوله نظامي تشيذات چې قچاقون کو غختل په پټي هوا تر وړي کاشفه ونول خبرپاڼه کې راغلي په نول شو نظامي تشيذاتو کې د سي زد په نوم یو مل ټوپګ و شاجورونه درې ميله کرن کو دوه عدد کنداغونه نه نه وی فایرا د ایم شپاډس مرمي او دو عدد د دوربینونه شامل دي خبرپاڼه زیاتوي نيولشيوي निजामي تجهیزات او تورنکز د نورو اجراته لپارې اړوند اورګانونو تسپارل شوې دي د اوبوو انرژي سرپرست وزیر مولا عبد اللطیف منصور د یو چنی شرکت له مسولینو سره وکټل دغه وزارت دی وی اعلانې په خبرولو سره وای په دې لیدنه کې د چنی شرکت مسولینو د کڼړ ولایت د درې استورو بندونو شال ساگی او سرتاغ د برخناد تولید په پروژو کې د پنګونې لپاره لیوالتیا سرګند کړه او زیاته کړه چې چمتو یو چې ډیر ژه له دغه وزارت سره د همکاري هوکړلې کلاسلې کړو او په عملي توګه خپل چاره پیل کړو پورته مهال سرپرست وزیر د برخناد تولید په بندونو کې د نمووري شرکت د پنګونې د لیوالتیا کله وکړ او وی ویل چې د کُنرسین په و کې د بریښنا د تولید لپاره په کافي توګه ورتیاشتن لري کچيري په راتلونکو کې ټول د غبندونه جوړ شي افغانستان آنتردي کولای شي چې ټول غونډې او هواډونه تبرېخنا صادره کړي د بوو انرژي سرپرست وزیر د نمور شرکت مسولینو ته د دغه وزارت د همکاري په برخه کې د پنګونې لپاره د زميني د چمتو کولو لپاره ډاډ ورکړ او ټینګار وکړ چې غوړه د چي عملی چارې د ډېر ژر پیل شي او د ننګرهار امنګر حره ومني قومنداني وای په دې ولایت کې دوی ترافیکی پیخلامه لوټن او تمرکځو بلاوخته دي د قومنداني بیان وای د پیخه د مرکز جلال آباد ښار اډون شپګمی امنیتی حوزې د رنګ روټ سیمه کې دو ټیلر ډول موټر او یو مازدا ډول موټر تر منځ رمایسته شوه مولوی عبدالبصير زابولي وای پیخه کې څلور تنو جون بیللی او درې نور سخت ټپیان دي زابولي وای لې د پیخه ځای ته د شپګمی امنیتی حوزې امنیتی او د ترافیکی مديريت منسوبینو ځان راسبلای ټپیان او منشبي کسان د ننګرهار حوزوي رختونته انتقال کړي چې روز سبې خپل کورنۍ ته وسپاري